د ملګرو ملتونو د عمومي اسامبلی په دوام دغه سازمان د پروژو د پلیکېدا په اړه په ملګرو ملتونو کې د پرمختیايي پروګرامونو د عامه اړیکو د ادارې لغړې رابعه خالد سره خبرې کوم چې له نیویارک نه پروګرام سره ملا شوې ده. مېرمن خالد سلام، پروګرام ته په خیر راغلې. د ملګرو ملتونو پرمختیايي پروژې د افغانستان په څیر له بېوزلو هیوادونو سره څه مرسته کوي؟ مېرمن رابعه، تاسو زما غږ اورئ؟ Okay, so hello. So my name is Rabia Khalid. زمونم رابیا خالد د منګه په دې باره کې خبره کوي چې ملګری ملتونه نړیوال پروژې څنګه کوي او څه غیزی په لري په تیر په افغانستان چې په جنوب ختیځ آسیا کې د کتاس په یاد وي په 2015 کې ولس اهداف ټاکل شوی په عمومي اسمبلی کې چې هغه دوامدار اهداف دي او دا باید په 2030 کې دا اهداف عملی شي. نو موږ کولای شو چې هغه په 15 برخو کې سره وویشو: د خلکو آسایش، سوکالي، عدالت او سوله او شراکت دي. زه په دې عقیده یم چې په دغه ټول اهداف د نړۍ په مختلفو برخو کې خصوصا افغانستان کې هم عملی کیږي. هغه هیوادونو کې چې د انکشاف په حال کې دي، نو په دغه سیمو کې پاکستان، افغانستان او هند کې موږ دغه اهداف لرو. په دې کې مثلا د ښه تعلیم او روزنې خبره ده، نو او هغه سیمې چې طبیعي آفاتو ځپلې دي په هغه هم، او په دغه یو هدف کې یا جوپا کې څلوېښت ماشومان تعلیم کېدلی سي. نو دا یو معمولي مثال ده چې ملګري ملتونه، خاصه مؤسسه یونسکو، دغسې هیوادونو سره مرسته کوي چې فقر له منځه یوسي او تعلیم زیات کړي. د دغو لویو پرمختیايي پروژو د پلي کېدو پر وړاندې لوی خنډونه څه دي ستاسو په نظر؟ Okay, so the challenges, they vary from countries to countries because we see that دغه پروژه په مقابل کې ستونزې په هر هیواد کې له یو بل سره مختلفې دي، جلا دي له یو بل هیواد نه. موږ نشو کولای چې یو سایز یا یو فارمولا د انکشاف لپاره په ټولو هیوادونو کې عملي کړو چې د هغې مملکت داخلي محصولات څنګه دي، تعلیمي سویه څومره ده، او یا په دغو هیوادونو کې امنیت څنګه ده. مثلا د انکشاف په برخه کې په برتانیا کې هغه ډېر اسانه ده چې په برتانیا غوندې هیواد کې هغه شي، خو که په شرقي هیوادونو کې لکه افغانستان او پاکستان کې هلته د سواد کچه ډېره ټیټه ده، نو هلته به ډېرې ستونزې وي. هلته د فقر، د ولږې، د غیر صحي شرایطو موجودیت، روزنیز سهولتونه او د هغو عملي کېدل به په هغو ځایو کې مشکل وي، او کېدای شي په دغه سیمو کې د دغو اهدافو عملي کېدل ډېر وخت واخلي. آیا امریکا پر دغو پروژو نفوذ لري؟ څومره بودیجه د امریکا د متحده ایالاتونو لخوا ورکول کیږي؟ So we see that United Nations موږ دا ګورو چې په ملګرو ملتونو کې دا نړیوال حکومت نه ده. دا به په هغه اندازه باندې به ملګري ملتونه موثر چې د هغې غړي هیوادونه غواړي. دا د څو هیوادونو 193 هیوادونه په دې کې غړیتوب لري. نو موږ دا نشو ویلی چې یو هیواد په ملګرو ملتونو کې ډېر نفوذ او اغیزه لري او نور نه لرو، اما دوی باید په ګډه باندې کار وکړي. موږ د حقایقو پر بنیاد خبرې کوو. هو، امریکا ډېر منظم کومک کوي له ملګرو ملتونو سره، 22% کوي. چین دویم ستر هیواد ده، 12.5% کومک کوي، او نور هیوادونه، اروپایي هیوادونه او نور هیوادونه باقي مانده بودیجه ورکوي. نو د ملګرو ملتونو منظمه بودیجه یا عادي بودیجه په دغو هیوادونو پورې اړه لري.
نو امریکا څنګه چې په دنیا کې ډېر غټ اقتصادي هیواد ده نو دوی برخه 22% ده پکې. رابعه خالد ډېره زیاته مننه کوم کورموالان.